داسې حل کې چې یو شمیر نړیوال سازمانونه وخت نا وخت افغانستان کې د بشري مرستو پر ویشنه نیوکې کوي، خو اسلامي امارت بیا وایي چې په دغو مرستو کې هیڅ ډول مداخله نه لري. تازه د اسلامي امارت د ویان مرستیال ملا حمدالله فطرت وایي چې د ملګرو ملتونو اړوند سازمانونو سره د مرستې کوونکو هیوادونو مرستې په افغانستان کې د همدغو ادارو له لوري په خپلواکه توګه ویشل کیږي، او ټینګار کوي چې اسلامي امارت په دې مرستو کې هیڅ ډول مداخله نه لري. دا حکومتونه د سي مستقیما د ملګرو ملتونو اړوند نړیوالو مؤسساتو ته سپارل کیږي او د غوی له لارې ویش او توزیع کیږي. د افغانستان حکومت په دغو مرستو کې هیڅ نوع مداخله نه لري. د مرستو ویش او توزیع په خپلواکه توګه د نړیوالو مؤسساتو له لارې ترسره کیږي. بل پلو د چاپیریال ساتنې ملي ادارې عمومي رئیس مولوي متی الحق خالص په افغانستان کې د ملګرو ملتونو یونمال ځانګړي استازي او مل پلاوي سره لیدنه کې ټینګار کړی چې اقلیمي بدون بشري موضوع ده، باید سیاسي ونه ګڼل شي. د غرض د یونما مشرې ویلي چې د سی او پی 9 نړیوال کنفرانس یو ارزښتمن فرصت دی او د دې لپاره زمینه برابره کړو چې په راتلونکو نړیوالو غونډو کې افغان پلاوی ګډون وکړي. ژمن یو چې د اقلیمي بدلون سره د مبارزې برخه کې چاپیریال ساتنې ملي ادارې سره ګډ کار او هلو ځلو ته دوام ورکړو. په دې اړه کارپوهان وایي چې پر مرستو د څار برخه د اسلامي امارت مسؤلیت دی، او زیاتوي چې نړیوال مرستندوی بنسټونه یوازې بهانې لټوي چې په خبره یې تر څو په خپلو مرستو کې ځنډ رامنځته کړي. دا د هر هیواد د واکمن دنده ده چې کوم تعاملات یا اقتصادي تعاملات هغه ملک سره کیږي په کار ده د هغې څارنه وکړي او مستحقینو ته ورسوي. زما پاند باندې مرستندوی نهادونه د پلمې او د بهانې په لټه کې دي چې څرنګه خپل مرسته ته ځان ورکړي او یا کم کړي. نو امارت اسلامي افغانستان هم زما پاند باندې په دې هکله باندې کوم د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام بیا د ژمي په رسیدو سره په افغانستان کې د وچکالۍ په اړه اندېښنه ښودلې او وایي چې لا له وړاندې وچکالۍ د افغانستان ډېر شمېر وګړي ځپلي او د هغوی د عایداتو سرچینې کرنیز محصولات دي د اوبو د کچې د ټیټېدو له امله د لمنځه تلو په حال کې دي. په افغانستان کې د ډېری کورنیو لپاره یوازینی خواړه چې دوی یې لري هغه خواړه دي چې دوی یې په خپلو ځمکو کې کرلي دي، او د عایداتو یوازینۍ سرچینه یې هغه پیسې دي چې دوی یې د خپلو کرنیزو محصولاتو له لارې ترلاسه کوي. دا په داسې حال کې ده چې د نړیوال سره صلیب فدراسیون او د افغاني سرې میاشتې ټولنې په یو راپور کې ویلي چې د افغانستان له نیمای زیات وګړي یعنې 23.5 میلیونه کسان بشري مرستو ته اړتیا لري.